keep distance فاصله ساتئ فاصله ساتئ take care خیال ساته خیال ساته you too ته هم be ready تیار اوسه تیار اوسه stop the chatter بک بک بند کئ بک بک بند کئ do you remember آیا تا ته یاد دی آیا تا ته یاد دی it is very hot today نن ډیره ګرمي ده نن ډیره ګرمي ده let him study هغه پړای ته پریدا هغه پړای ته پریدا you are such a lazy boy ته څومره ناراست هلک یې ته څومره ناراست هلک یې I knew he would win ما ته پته وه چې هغه به ګټي ما ته پته وه چې هغه به ګټي I don't know anything about him ما ته هغه باره کې هیڅ نه دي معلوم ما ته هغه باره کې هیڅ نه دي معلوم What can I do for you زه تا دپاره څه کولی شم زه تا دپاره څه کولی شم At what time do you get up ته څه وخت پاسې ته څه وخت پاسې At what time do you sleep ته څه وخت اوده کیږي ته څه وخت اوده کیږي She looks like her mother هغه د خپلې مور په شان ښکاري هغه د خپلې مور په شان ښکاري His face resembles his father د هغه مخ د خپل پلار په شان دی د هغه مخ د خپل پلار په شان دی I did not recognize him ما هغه ونه پیژندو ما هغه ونه پیژندو You have changed so much څومره بدل شوی یې تا څومره بدل شوی یې تا Don't you like it آیا تا ته دا ښه ونه لګېدو آیا تا ته دا ښه ونه لګېدو I never said it ما داسې هیڅکله نه دي ویلي ما داسې هیڅکله نه دي ویلي How far is the bus station د بس اډه څومره لرې ده د بس اډه څومره لرې ده Don't underestimate your enemy خپل دښمن کم مه ګڼه خپل دښمن کم مه ګڼه Leave it to me دا په ما پرېږده دا په ما پرېږده Don't worry about me زما فکر مه کوه زما فکر مه کوه Don't shout چغې مه وهه چغې مه وهه Call me as soon as you get there چې هلته ورسې نو ماته فون وکړه چې هلته ورسې نو ماته فون وکړه Tell me what happened ووایه راته څه چل وشو ووایه راته څه چل وشو Move ahead مخکې ځه مخکې ځه I don't mind ما ته هیڅ اعتراض نشته ما ته هیڅ اعتراض نشته Money does not grow on trees پیسې په ونو کې نه راهیږي پیسې په ونو کې نه راهیږي Turn on the tap نل چالو کا نل چالو کا Turn off the tap نل بند کا
نل بند کا. Don't talk rubbish. بکواس مکوا. بکواس مکوا. Close the book and listen to me. کتاب بند کا او زما خبره واوره. کتاب بند کا او زما خبره واوره. Are you listening to me or not? ته زما خبره اورې که نه؟ ته زما خبره اورې که نه؟ Tell me. ما ته ووایه. ما ته ووایه. Keep a place for me. ما دپاره ځای ونیسه. ما دپاره ځای ونیسه. Tell him. هغه ته ووایه. هغه ته ووایه. Ask him. هغه نه پوښتنه وکړه. هغه نه پوښتنه وکړه. Shut the window. کړکۍ بند کا. کړکۍ بند کا. Or close the window. کړکۍ بند کا. It's thundering. اسمان پړقیږي. اسمان پړقیږي. He is fast asleep. هغه په جوور خوب اوده دی. هغه په جوور خوب اوده دی. I am not able to open this knot. زه دا غوټه نشم پرانستی. زه دا غوټه نشم پرانستی. He is probably hungry. شاید هغه وږی دی. شاید هغه وږی دی. Should we leave now? وس مونږ لاړ شو کو. وس مونږ لاړ شو کو. What should I wear for the party today? نن مالا په پارټۍ کې څه اغوسته پکار دي. نن مالا په پارټۍ کې څه اغوسته پکار دي. We are in no talking terms these days. نن سبا زمون خبرې بندي. نن سبا زمون خبرې بندي. Don't make me angry. ما قاروا ما. ما قاروا ما. What is prepared for food today? نن په خوراک کې څه تیار دي. نن په خوراک کې څه تیار دي. It's raining. باران وریږي. باران وریږي. It's very hot today. نن ډیره ګرمي ده. نن ډیره ګرمي ده. How cold is it today? څومره یخني ده نن. څومره یخني ده نن. Don't forget. یېروا ما. یېروا ما. Who is it? څوک یې. څوک یې. It's me. زه یم. زه یم. I am feeling sleepy. ما له خوب راغلی. ما له خوب راغلی. Put on the shoes. پایزار پخپو کا. پایزار پخپو کا. Take up the shoes. پایزار وکاږه. پایزار وکاږه. Today I am very anxious. نن زه ډیر خفه یم. نن زه ډیر خفه یم. He has diabetes. په هغه شوګر دی. په هغه شوګر دی. I work from morning to noon. زه د سحر نه غرمې پورې کار کوم. زه د سحر نه غرمې پورې کار کوم. Don't abuse him. هغه ته کنځل مکوا. هغه ته کنځل مکوا. What does it mean? د دې څه مطلب دی. د دې څه مطلب دی. He is good at Pashto. هغه پښتو کې ښه دی. هغه پښتو کې ښه دی.
Remove the cup from the table. د میز نه پیالی لرې کا. د میز نه پیالی لرې کا. I will have to think. ما لبا سوچ کولی. ما لبا سوچ کولی. I am habitual of tea. د چای عادت می دی. د چای عادت می دی. You do not have to hurry. تالا تادی نه د پکار. تالا تادی نه د پکار. You will have to wait for hours. طالبا په ګنټو انتظار کولی. طالبا په ګنټو انتظار کولی. Wait for a while. لږ صبر وکا. لږ صبر وکا. Now we will have to do something. وس به مونږ لا څه نسه کولی. وس به مونږ لا څه نسه کولی. My stomach is full. زه موړ شوم. زه موړ شوم. Wait a minute. یو منټ صبر. یو منټ صبر. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.